د حسن د ښایست او د رڼا ملکه. واہ هغه د حسن د ښایست او د رڼا ملکه، زه یې باچا یم او هغه د باچا ملکه. واہ واہ ډېر ښه دي. هغه د حسن د ښایست او د رڼا ملکه، زه یې باچا یم او هغه د باچا ملکه. واہ او چې به زمونږ د ارمانونو رعایا څنګه وي، آها چې به زمونږ د ارمانونو رعایا څنګه وي، چې اورېدلې ده په داسې بې پروا ملکه. آها واہ چې به واہ زمونږ د ارمانونو رعایا څنګه وي، ډېر ښه دي. چې اورېدلې ده په داسې بې پروا ملکه. او چې به په چم کې ماشومانو غل باچا کولو، چې به په چم کې ماشومانو غل باچا کولو، دی به په وخت کې ما ته وایي زه به یم ستا ملکه. ډېر ښه سیماب صاحب. چې په چم کې ماشومانو غل باچا کولو، دی به په وخت کې ما ته وایي زه به یم ستا ملکه. او هغه مې کله کله کېنوي په تخت د ښایست، آها هغه مې ډېر ښکلی مصره ده دي. په تخت د ښایست، هغه د ځانه راته جوړه کړي رښتیا ملکه. ډېر ښه دي سیماب صاحب، ډېر ښه دي. هغه مې کله کله کېنوي په تخت د ښایست، هغه د ځانه راته جوړه کړي رښتیا ملکه. او خدایه زما د بادشاهۍ اړو ارمان نشته دی. واہ خدای زما د بادشاهۍ اړو ارمان نشته دی، خو د زړه وران کنډر کنډر محل لرا ملکه. ډېر ښه دي. خدای زما د بادشاهۍ اړو ارمان نشته دی، خو د زړه وران کنډر کنډر محل لرا ملکه. او زړه چې ته خوی په ملنګۍ کې د شاهانو کوي، واہ زړه چې ته خوی په ملنګۍ کې د شاهانو کوي، هغه به وي په غریبۍ کې خامخا ملکه. ډېر ښه دي. زړه چې ته خوی په ملنګۍ کې د شاهانو کوي، هغه به وي په غریبۍ کې خامخا ملکه. او دا نشت نیمګړې مې سیمابه سلطنت ګڼمه، واہ دا نشت نیمګړې مې سیمابه سلطنت ګڼمه، چې مې ملګرې ده د ژوند په لاره دا ملکه. ډېر ښه دي. دا نشت نیمګړې مې سیمابه سلطنت ګڼمه، چې مې ملګرې ده د ژوند په لاره دا ملکه. واہ او د کاغذ نه د یو څو شعرونه شریکومه. ارشاد په سوات کې مشاعره وه، نو هلته کې یو څو باباګان شاعران د هغو نه به مونږ ډېر تنګ وو، هغو به پکې چاروې ته هم وایي، بیا به یې وایي په کاروبایي کومه. نو یو ځل یې دا فیصله وشوه چې هغه شاعر نوم دا اوس وفات شوی دی، ما یې کول اپسي دا خبره ده. نو هغه ته دا سره وشوه چې دی راپاڅېد، د ده نه مخکې به یو څو پیرې بار بار دی چې مختصر او مختصر او مختصر. نو چې بار بار دا وشو، هغه راپاڅېد، نو وایي زه پوه یم چې تاسو چاته وایئ، خو وایي زه دا رباعي ویم. بیا چاربې ته یم، بیا د یوسف علیه السلام قصې نو دا کاغذونه ډېر د خو د دې یو څو شعرونه درسره شریکوم. ارشاد د درد شدت مې د زړګي د پرهر خوله پرانیزي، آها د درد شدت مې د زړګي د پرهر خوله پرانیزي، جانان چې داسې د بېواکه نظر خوله پرانیزي. د درد شدت مې د زړګي د پرهر خوله پرانیزي، جانان چې داسې د بېواکه نظر خوله پرانیزي. او زما اعصاب د یو رنګین سحر په غېږ کې پرېوځي، ډېر ښه دي. زما اعصاب د یو رنګین سحر په غېږ کې پرېوځي، چې په نازونو د ښکلا جادوګر خوله پرانیزي. واہ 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 زما اعصاب د یو رنګین سحر په غېږ کې پرېوځي، واہ چې په نازونو د ښکلا جادوګر خوله پرانیزي. او دا تجربې د فن سیمابه د زړه وینې غواړي، آها دا تجربې د فن سیمابه د زړه وینې غواړي، چې تخیل د لفظونو هنر خوله پرانیزي. واہ دا بس یو څو شعره ارشاد اجازه غواړم د دې. تورې غټې غټې سترګې په رخسار کې، آها ارشاد تورې غټې غټې سترګې په رخسار کې، که حبش چرته ولاړ وي په انګار کې. آها ډېر ښکلی منظر دی. تورې غټې غټې سترګې په رخسار کې، که حبش چرته ولاړ وي په انګار کې.
او دا د نرم سره ویښته په اوبو زانګي دا د نرم سره ویښته په اوبو زانګي که ګلونه رابهیږي په ابشار کې دا د نرم سره ویښته په اوبو زانګي که ګلونه رابهیږي په ابشار کې او دا د پړق د میخکي دی لوړ قامت دی دا د پړق د میخکي دی لوړ قامت دی که د نور د سترګې برېښ دی په چنار کې دا د پړق د میخکي دی لوړ قامت دی که د نور د سترګې برېښ دی په چنار کې او دا نرمي دی د خبرو د دلبره دا نرمي دی د خبرو د دلبره که نه زر که د سپرلي د په چغار کې او دا سرخي دی د جانانه د سرو شونډو دا سرخي دی د جانانه د سرو شونډو که ګلونه ټوکېدلي په بهار کې دا سرخي دی د جانانه د سرو شونډو که ګلونه ټوکېدلي په بهار کې په وړه خوله کې ځلېږي د غاښونه په وړه خوله کې ځلېږي د غاښونه زه پوهېږم تاسو چې ووایئ په وړه خوله کې ځلېږي د غاښونه که پیلې ملغلرې دي په تار کې په وړه خوله کې ځلېږي د غاښونه که پیلې ملغلرې دي په تار کې دا ښایست د ادمزادې د سیما وه دا ښایست د ادمزادې د سیما وه که نه هوره راوتلي په سینګار سیماب صاحب ډېر ښه دي